اولین پښتنه مې دا ده چې تا په ژوند کې ټول نغړتري مشکل شو په اوایلو کې ما دغړت مشکل دا و چې زه خپل اقتصادي ژوند تجارت څنګه خکم بل مشکل راته دا و چې زه څنګه په ژوند کې یو خلک والو اوسېږم چې خلکو ته فایده ورسوم الله تعالی د دین لپاره یا د الله تعالی د دین ترویج څنګه وکړم تا اوسه پورې ستراتیجی نه ده ښودلې چې کوم لار ته تعقیب کړه چې تا سره دغه مشکل او دې مشکل نه ته ووتلې فقط یو امید دې باس کړی دی همیشه دپاره چې کله هم ته پر امید ژوند تېرې نو ستا په ژوند کې څه تغییرات راځي په سوچ کې تغییرات راځي یعنی فقط چې با امید اوسې مثبت فکر وکړو تغییرات خپل راځي هو دا خپل باندې راځي یو کس نوی غواړي دعوتګر شي یا دعوت وکړي کوم ځای نه شروع کړي کتاب لیکل نه شروع کړي که ویډیوګان نه شروع کړي ستارت د کوم ځای نه وخلي اول نمبر باندې زما په خیال باندې یو دعوتګر دپاره پکار ده چې هغه د خپل سلف نه شروع کړي بالکل چې زه په سلف کې څه شی لرم زه خلکو ته سبا څه بیان کړم اول نمبر باندې دعوتګر د پر ازما په نظر باندې اخلاص مهم ده چې اخلاص ولري دویم نمبر باندې پوها مهمه ده پوها هم د سي محدوده پوها نه باندې چې کلی یا د کی کور کې چانه قصه اوریدلی یا کلی کې اوریدلی یو خبره زين تر شي نه بلکې اتنټیک یا خم مطالعه ولري یو موضوع باندې دسترس ولري بیا په هغه موضوع باندې خبري وکي بیا په دې موضوع باندې ازما په نظر باندې د کتاب لیکلو نه ویډیو باندې خپل خبري بیانول اسان دي بالکل هغه په اسانی سره باندې ځکه چې کتاب کې ته مجبور یې چې ته مکمل موضوع باندې بیا کار کوې علمي بحث به علمي بحث به مکمل موضوع به کنټرول کې په بیان کې چې د زیات یو انسان زیات نه زیات خبرې وکړي لس دقیقې پنځه لس دقیقې شل دقیقې شل دقیقې خبرې کول ته اسانه هو که چیرته دی به کتاب لیکي نو د ده په ذهن کې باید دومره مواد موجود وي چې هغه که په ویډیو شکل کې بیان شي چې هغه شل ساعته دیر ساعته څلوېښت ساعته باندې وشي